صرف په مینه کولو ژوند نه کیږي د مینې نه بغیر نور هم ډېر ضرورتونه دي چې هغه ته نشي پوره کولی نو ځکه زه نشم کولی چې له تا سره واده وکړم تا ته په زوی ویلو ما ته شرم راځي و بدبخته تا سره ما څومره خواریانې وکړې یو دهقان که بوټو ته اوبه ورکوي او هغه د بوټو سره خواري کوي نو هغه ته د هغې د خوارۍ صله ضرور میلاویږي تا نه خپل ژوند جوړ کړو او نه زموږ ژوند دې جوړ کړو تا خو هسې خپل ټول ژوند تباه کړی دی خو وروره زموږ ژوند مه تباه کوه نه راپسې رنګ وکړي او نه راپسې څوک راولېږي ستا د ملګرتیا نه هم تېر ناست یم ته د دې وظیفې قابل نه یې ځکه چې ته ډېر یو قمقل انسان یې وځه زما د دفتر نه زویه مه خفه کېږه ځکه زه پوهېږم چې ته به یو ورځ حتما کامیابېږي زه محمد آصف د ځان وژنې مې ډېر کوششونه وکړه خو بیا هم زه ژوندی یم ژوند خو مې هسې هم ونه شو کړی خو اوس د مرګ نه هم ویرېږم خو باید ځان مړ کړم د دې بېکاره ژوند نه خو مرګ ښه دی ما ته داسې ښکاري چې ته د دې ځای نه ځان ګزاروې خو فکر نه کوم که د دې کار کولو سره ستا ټول مشکلات حل شي ځکه چې ته به د دې ځای نه ځان ګزارې بیا به ستا سر په غټ کاڼي باندې لګېږي بیا به تا نه ډېره وینه ځي بیا به ورو ورو ستا خېټه کې اوبه جمع کېږي او په ډېره سختۍ به ستا نه سوځي او ته به مړ کېږي او کله چې تا هغې دنیا ته لاړ شي نو بیا به تا ته احساس وشي چې تا غلطه فیصله کړې وه او داسې نه ده چې ته مړ شوې نو ستا مشکلات ختم شو تر د قیامت ورځې پورې به ته ځان مړ کوې او ژوندی کېږي به مړ کوې او ژوندی کېږي به نه به دې دا دنیا شي او نه به دې هغه دنیا شي ګوره ورور انسان هېڅکله دایمي نه مړ کېږي صرف د دنیا د خلکو لپاره هغه مړ وي خو نور د هغې روح ژوندی وي زه د ژوند حق نه لرم چې ژوند وکړم نو د مرګ حق چا درکړی چې ځان وژنه کې څلور کسانو زما کورنۍ زما ملګري زما نامزاد زما وظیفه خو هغوی ټوله زه پرېښودم زه مجبور یم چې ځان وژنه وکړم زه د چا لپاره ژوند وکړم څه وخت مخکې زما هم د ژوند کولو یو وجه وه زما ورور چې هغه د مور او پلار نه ماته وړوکی پاتې شوی و او ما راولی کړو تعلیم سره ډېر شوق و
پوهېږې په سکول کې به اول نمره راتله خو چې کله د سکول نه فارغېدو نو په آخري امتحان کې ورسره دوکه وکړله او د هغې کلاس نالایقه یې اول نمره راوستو او زما ورور یې ناکام کړو نو هغه برداشت نه کړی شوه او پټ په پټ همدغه ځای ته راغی په کوم ځای چې ته ناست او دې سیند ته یې ځان وغورځوه ځان وژنه یې وکړه خو هغه ته دا معلومه نه وه چې ژوند مونږ باید په یو غلطۍ د لاسه ور نه کړو وروره دغه ژوند د کرکټ مثال لري چې ته په پیچ کې ولاړې او ژوند درته هر ډول بال کوي فرق صرف دومره دی چې دې کرکټ کې نه فیلډران وي او نه وکټ کیپر وي تا ته به بال کیږي کیدای شي په اول بال ته آوټ شي خو ته به ځې نه کیدای شي دویم دریم څلورم ته مس کې او په پنځم بیا آوټ شي خو ته به ځې نه خو چې کله دا شپږم بال تا ته دا ژوند کوي نو دا به ستا بیټ سره لګېږي او بیا به دومره لرې ځي چې د هغه پنځو واړو بالونو حساب به برابرې تر څو چې ته د هغې پچ نه نه یې وتې نو د دنیا یو قانون هم تا نشي ناکامولی ولې چې ته په هغه پچ کې ولاړې دا ژوند خو از یوه لوبه ده دې کې کامیابي او ناکامي راځي خو موږ باید مایوسه نه شو او هغه کار ونه کړو کوم چې الله جل جلاله منع کړی دی مطلب د ژوند هره ناکامي هیرول دومره اسانه ده نه ځان وژنه اسانه ده ژوند کول ډیر سخت دی کله چې زما ورور مړ شو زما د ورور د مرګ نه پس ما ته ژوند کول ډیر سخت و خو ورو ورو وخت تیر شو نن زه په کور کې د ژوند کولو یو وجه لرم او هغه زما ښځه ده ما او هغه ډیر خوشحاله ژوند کوو اوس نو که زما ورور ژوندی و او هغه غلطه فیصله یې نه وه کړې نن به د هغه هم ښځه وه بچي به ول او یو ښایسته خوشحاله ژوند به یې تېرولو ته هم که غواړې خوشحاله ژوند کولی شي هغه جلۍ چې ته یې پرېښودې او درنه لاړه هغه ستا پیسو سره مینه کوله تا سره یې نه کوله هغه وظیفه چې ته یې ترې وشړلې اصل کې هغې سره ستا د هنر ارزښت نه و او تا سره چې کوم هنر دی که نه شاید د دې ضرورت کوم بل چاته وي چې هغې ته تر اوسه پورې ته نه یې رسېدلی ورور په ژوند کې هر څوک یو ورځ نه یو ورځ خپل موقف ته رسیږي ښه تا ته د خپل ورور نه یادېږي ګوره ورور که ته مړ شي نو په دې دنیا باندې هیڅ فرق نه پرېوځي دنیا به همهغسې روانه وي ستا ملګري ستا خپلوان شاید دوه درې ورځې تا پسې خفه وي ستا مور او پلار شاید ټول عمر تا پسې خفه وي خو د وخت سره دی هغې دې هم هېروي نو ستا د خبرې مطلب دا دی چې زه د خپل مور او پلار لپاره ژوند وکړم نه ځکه چې څه وخت بعد به ستا مور او پلار هم مړه شي بیا به ته له چا لپاره ژوند کې د خپل ښځې لپاره که په دې حساب ته روان یې که نه نو ته هیڅکله هم خپل ځان لپاره ژوند نشي کولی زما په نظر د ځان لپاره ژوند وکړه د خپلو خوشحالیو لپاره ژوند وکړه ناوخته هم شو ورور زه به درنه لاړ شم ستاسو وخت مې ونیو بخښنه غواړم تاسې ما ته زما د خبرې ځواب را نه کړه آیا تا ته د خپل ورور نه یادېږي وروره
په بعضې سوالونو کې جوابونه پراته وي، بس صرف هغه راویستل غواړي. او ها که زما ورور سره ملاو شوي نو ورته ووایه چې ورور د تا سره ډېره زیاته مینه لري او ډېر ورته یادېږي. وبخه وروره، ته باید خپله لاړ شې او خپل ورور ته دې دا خبره وکړې. زه به انشاءالله دومره زر همت نه بایلم او د ژوند هر یو بال به لوبوم که هغه هر څومره سخت وي. او د دې هر څه نه دې مننه دې سیند ته وغورځوه او خپله خوشحاله ژوند وکړه.